नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मिनहुम मन यक़ूलु उज़ल्ली व ला तफ़्तिन्नी अला फिल फ़ित्नति सक़तू व इन्न जहन्नम लमुहीततुन बिल काफ़िरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह तौबा लसम पारा योगम पंजोस्तम नंबर आयत तबूक दवज़ा वाक़िआत शुरूद मुनाफ़िक़ानो क़बाहतुना शुरूद। कल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक गज़ालतो यो मुनाफ़िक़ो दागनमू जद इब्न क़ैस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तपूस कई कि जद इब्न क़ैस द तबूक द ग़ज़ा द पारा दे स्वरले इंतज़ामात बराबर करी दो कना ज़कदे ज़ाहिरन मुसलमान दवत तभी कस्तास इजाज़त भी नज़व पाती ज़कात तबूक ग़ज़ा ख़ितास ज़ैन अल तरूमियान तबूक ग़ज़ा रूमियान सर और रूमियान ज़नाना ख़ैस्तदी और ज़मा ज़नाना फ़ख़ीन असना च फितना के इजाज़त रा तरा की ज़बा नज़म ज़का चलत ज़नाना दी और ज़नाना को ज़मा फ़ख़ीन रूमियान ज़नाना ख़ैस्तदी और असना ज फितना के प्रूज़म लिहाजा ज़ब माल दरकम वो इजाज़त रा की पाक। कुरान करीम दा आयत अल्लाह पाक बदा मौका नाज़िल को नबी अलैहिस्सलाम मतबो फरमायल कि तुम असिम पर फितना के प्रो दा अल्लाह पैगंबर जिहाद लजियो तनज़दा फितना न तो मुनाफिकी जिहाद तनज़दा फितना न रोमियान सर मुकाबली लजी अल फितना के प्रूजी अगर खुरुस तो शकी खबर तक बाना के असल दार चितप फितना के प्रूती तो मुनाफिक हो द पैगंबर मुखालिफी जिहाद नजी दास्ताद पारा घट फितना और अल्लाह जल्ल शानहू दी मुनाफिक कबाहत बयान बियाद मुनाफिकानो आदत कबीहा जिक्र की चिदा मुनाफिकान कलच नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबो तसखुशाली मिलौशी नदा मुनाफिकान पे खपशी लका मिसाल जिहाद दलाल शी फतह मिलौशी गनीमत मिलौशी काफिरान तशिकस्त मिलौशी नदा मुनाफिकान बागे बांधे खपशी वली मुसलमानान कामयाब और कल मुसलमानान तकलीफ मिलौशी फजिहाद के वर्त शिकस्त मिलौशी शहादतुन मिलौशी जख्मियान शी नदा मुनाफिकान बागी बांधे खुशाल शी और देवी दाजा मंगा चलू चमंग वर सल्लल्लाहु मंगा पतरीक़ा फिदू मंगजान बच को ज़कदी खुदाहिरन मुसलमानान वही दामन के बच को दाजा मंग दी मनसूबी बच को मंग जगत दुन मुंतफता हो अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई पैगंबर अलैहिस्सलाम भी तो आया कि ज़मन द पारा अल्लाह जल्ल शानहू द मख के नस्ल कली दी अगब मुंतरसी अल्लाह पाक द मख के नहर से लिखली दी तक़दीरी मामला के दाम लिखली दी कि दी तब फतह मिलावी का शिकस्त तकदीर के दाम लिखली दी कि मुसलमानान पदीजे के खुशाली दो फिर मुसलमानान तकलीफ तो पैगंबर अलैहिस्सलाम भी तो हुआ कि मन तागस मिलावी कि अल्लाह लिखली और तासुवे कि मन खपल तदबीर बचो दा खबर अस्तासो गलत
اللہ پاک زمانگا مددگار دی، اللہ پاک زمانگا حفاظت کون کی دی، او اللہ پاک باندې مونږ توکل کړی دی د هر څه اختیار د الله سره. تاسو وایي چې مونږ خپل چل بچ کړه تاسو درو دغه الله پاک د تقدیر په باره کې چل نه چلی. الله سې لیکلي دي نو په چل خاري نه سړی نه بچ لکه اوس یو سړی د پاره الله لیکلي چې دې ځای کې بدا انسان وفات کی دې ډېر چل ولکه خو چې الله لیکلي د خلاصې دي خو نشي. بل دا منافقان د مسلمانانو په باره کې چې کوم په تم باندې پراته چې مسلمانانو ته تکلیف رسیږي دي په خوشحالي الله جل شانه نبی علیہ السلام کو فرمایي دي منافقان ته وایا تاسو زمون په باره کې چې د سب انتظار او تم پراته یې دوه خبرې دي دا دواړه زمون د پاره خیر مونږ جهاد لزو او د جهاد په میدان کې دوه خبرې وي عموما یا فتح او یا شکست. که جهاد کې مونږ دا کار که شکست مو غواړو شهیدان شو نو دام د مسلمانانو کامیابی ده یو اوچت مقام دی د الله پاک د طرف نه شهادت مغفرت ملاوېدل دا غټ مقام دام زمونږه پیدا او که تاسو په دې تمه چې مسلمانان به کامیاب شي نو دام زمونږه کامیابی ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مسلمان چې کله جهاد تلاش کله په جهاد کې شهید شو هم کامیاب او کله په جهاد کې فاتح شو او واپس راغله دام کامیاب. استاد خیال زمون په باره کې د شهادتونو د مرګونو دي انتظار کې پراتی نه دا بسبت کار نه دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وای زما د خپل رب باندې قسم زدا خو قوم چې زدا کافر په مقابله کې jihad قوم تر دې چې شهید شي بیا را پاسم جنگیگم تر دې چې بیا شهید شهادت نه بعد بیا را پاسم او بیا jihad قوم تر دې چې بیا شهید شي. مرګ شهادت دا د مسلمان د لپاره لوی احساس او په شهادت سره ملاوي. نبی علیہ السلام فرمایي چې د شهید د وینې احساس کې لازمه کې تنی رسیدل چې د بخنه شي. منافقان په دې تمر چې مسلمانان به شهیدان شي او تکلیف به ورسیږي دا تاسو غلط فهمي ده دا ناپوهي ده. فتح ملاویدل هم د مسلمانانو خېګړه او شکست ملاویدل دا هم د مسلمانانو د لپاره به اعزاز چې پاره کې شهادتونه ملو شي. منګ ساسو خلاف کم انتظار او منافقان انتظار خود دیو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی پاک وحی نازل کړي دی توه چې موږ تاسو انتظار کوو د دوه مصیبتونو. یو مصیبت دا چې الله پتا سو عذاب راوړي کافران دي په کافرانو خو د پخوا کافرانو باندې عذاب راځي الله پتا سو په خپل قهر هلاک کی هم تاسو د پاره بد دي او یا مسلمانان پتا سو غالب شي او تاسو په قتل کی نو تاسو دې بیا جهنم دي نو تاسو د پاره دواړه بد آسمانی فتراغي هم د کافر د پاره بد او کله مسلمان د لاس امن شو هم د کافر د پاره بد نه انتظار تاسو کوي منګ به هم انتظار کو. دا د منافقانو د مسلمانانو سره د تبوک په غزا کې هغه بیکار رویه او د دې منافقانو د مسلمانانو سره دښمنی الله پاک په آیاتونو کې ذکر کوي. الله جل شانه فرمایي ومنهم او بعضی د دې منافقانو نه من غسوک یقول چغوي اذن لي ما اجازه راکا ولا تفتن يوم فتنه کې ما چوا لکه منافق ما اجازه راکا ته پاتې شو فتنه کې ما چو چل تلاش الا خبردار بالفتنه سقطوا دی په فتنه کې پرات دي دی خو د فتنې نه مونږ بچیږو چې لاندې شو دا نه فتنه کې پروت دي منافق دي کافر. وان جهنم لمحيطه بالكافرين او یقینا جهنم خامخا
تکون کی دی پکافرانو باندې ان تصبک حسنۃ تسؤهم کچری ورسی کی تا پیغمبر علیہ السلام حسنۃ کامیابی او فتح تسؤهم نخفکی دی منافقان لرا وان تصبک مصیبت او کچری ورسی کی تا پیغمبر علیہ السلام سے مصیبت تکلیف شکست یا شہادتنا یقولون ویدا منافقان قد اخذنا امرنا من قبل فتاقی سر منگنی ولی اقبل تدبیر دا مخکنا چل کرو منگزان بچ کو ويتولوا دی واپس وهم فرحون او دی خوشحالی کی ساس پر تکلیف باندے قلتو فرمایا لن یصیبنا اس کا لن رسیگ من مسلمانانو تا الا ما كتب اللہ لنا مگر ہغا تکلیف یا ہغا خوشحالی چا اللہ پاک زمان دا پارا مخینا پلوح محفوظ کی لکلی دا هو مولانا دا اللہ پاک زمان مددگار زمان حفاظت کون کی وعلى الله فليتوكل المؤمنون او اللہ پاک باندے پکا دیجے توکل کی مومنان قلتو فرمایا هل تربصون بنا تاس انتظار نکوی زمان خلاف اے منافقانو الا احد الحسنین مگر یو دکو خوشالو دنیکو شکست کی شہادت دام زمان خوش قسمتی او فتح و کامیابی دام زمان خوش قسمتی تاس پدی انتظار ونحن نتربص بكم او منگ انتظار کو پتاس باندے ان یصیبکم اللہ بعذاب من عنده دا جو برسی تاس اللہ پاک دخل طرفنا عذاب اسمانی مصیبت بدر باندے نازل او بی ایدینا یا اللہ پاک تاس العذاب در کی زمان پلاسنو کافرانی مسلمانان پلاس کو جہاد جہالات چی دادوار اساس دفارہ مصیبت فتربصوا فساس انتظار کوئی اننا معکم متربصون یقینا من ہم تاثر انتظار کو انتظار کی گور بچ کامیابی دا چاہدا او ناکامی دا چاہدا نو کامیابی دا مسلمانانو دا او ناکامی چاہدا دا کافرانو دا منافقانو دا وافد آوانو دا